السلام علیکم ملګرو د ایران او اسرائیل ترمنځ جنگ شروع دی. ټولې دنیا توجه په میډل ایسټ باندې ده ځکه چې دا جنگ چې کم دی دا غټېدی شي دینه غټ جنگ جوړېدی شي. اوس هم یو غټ جنگ شروع دی خو به هر حال دا جنگ چې کم دی نور هم غټ تللی شي. لهذا دې وجې ټولې دنیا توجه په دې خطه باندې ډېره زیاته مرکوزه ده او دنیا ټوله دې په باره کې لګیا ده. کرنټ سچویشن نه به تاسو خبر وئ چې بله ورځ په 28 فروری باندې دا کنفلیکټ دا جنگ شروع شولو. اسرائیل او امریکا حمله وکړلې په ایران باندې. ایران ته وایي چې ته نیوکلر میزایل جوړوي دا زموږ د اسرائیل د وجود دپاره خطره ده. نو لهذا موږ دا نه درکوو د دې وجې په موږ په تا باندې حملې کوو. ورته مختلف قسمه بانې جوړې کړي دي ایران ته. ورته وایي چې ته به رژیم چینج کړي ځکه چې کوم موجوده رژیم دی دا یو ډکټیټرشپ دی دا د عوام نماینده حکومت نه دی. لهذا به بدلول غواړي. نو هغې په وجه باندې چې کوم دي دوی ته مختلف قسمه بهانې او هغې امریکا او اسرائیل دواړو چې کوم دی په دوه کسه راګیر کړی او ټارګېټ کوي. او پرون پرون بلکې د ایران چې کوم سپریم لیډر دی آیت الله خمینی دا هم چې کوم دی پکې شهید شوله. دا او سره د ایران ټاپ ملیټري لیډرشپ هغه آرمي چیف هغه وزیر دفاع وغیره ډېر ټاپ ملیټري لیډرشپ پکې شهید شولو. ډېره حیرانکونه خبره ده چې دومره مطلب سکیور خلک څنګه داسې په اسانه طریقې سره شهیدېږي. خو دا ملګرو دا دومره اسانه نه ده دا دومره اسان کار دی. د ایران چې کومه جغرافیه ده دا ډېره سخته ده. د باندې حمله کول هم ډېر ګران کار دی. غرایزه علاقه ده. بل د ایران په خاوره باندې هم زیات دی. په خاوره باندې ډېر غټ دی ایران. نو چې کوم ملک په خاوره باندې غټ وي هغه ته د هغه سکیور ځایونه داسې اسان نه ټارګېټ کېږي. دا صرف یو سچویشن کې ټارګېټ کېږي. سلطان صلاح الدین ایوبی بویر وایي جب اپنوں میں غدار پیدا ہو جائے تو میدان میں کھڑا شیر بھی کتوں سے ہار جاتا ہے. نو دوی په منځ کې اصل کې امریکا او اسرائیل هغوی خو پیسې لګوي او د دوی په منځ کې غداران او جاسوسان پیدا کړي چې هغې په وجه باندې اني ټایم یو د دوی مشر هم چې کوم دی هغه سکیور نه وي د دغه جاسوسانو له وجې. چونکې تاسو ته پته ده په ایران کې معاشي ډېر غټ بحران دی. نو هغې وجې هر یو کس هر څه کوي خو ځان ته څه نه څه معاشي ستونزې چې کوم دی حل کوي. ملګرو دا نور خو هر څه نه تاسو خبر یئ په هر څه پوه یئ. لږ به دا په کرنټ سچویشن هم پوه یئ. لږ به دا کیسه هسټوریکلي هغه کو چې آخر اسرائیل غواړي څه چې د ټولې خطې امن یې خراب کړی دی. په ټول میډل ایسټ کې په ټوله دنیا کې نن سبا که بدامني ده په دې کې اسرائیل څه نه څه لاس شته او د امریکا. نو آخر دوی دواړه غواړي څه. نو راځئ ملګرو څه نه څه دا سټډي کوو. اول خو د دوی دواړو کنفلیکټ دی د ایران او اسرائیل. اوس په ټول میډل ایسټ کې نور ملکونو ته سم نه وایي اسرائیل خو ایران بار بار په حملې کوي. همدغه شانتې امریکا بار بار د ده سره پکې هیلپ کوي او دا چې کوم دی په حملې کوي. اصل کې ریزن دا دی چې په دې میډل ایسټ کې اسرائیل ته صرف یو غټ خنډ ایران دی نور ملکونه نه دي. د اسرائیل لپاره غټ خنډ چې کوم دی ایران دی. خنډ په کومه لاره کې دی ورته دا درته اوس مخکې وایم په د هسټوریکل بیکګراونډ کې دا ته وایم. خو اول ته په دې ځان پوه کړه چې د ایران په میډل ایسټ کې بلکې په دا غونډه خطه کې صرف او صرف د اسرائیل دپاره دغه یو ملک دی چې هغه غټ خنډ دی او دا یې نه پرېږدي. نه د ایران نه د اسرائیل او د امریکې د هغوی غلامي مني نه هغوی ته ټیټه خبره کوي. هېڅ قسمه خبره ورسره نه مني. هېڅ وایي چې څه کوې کوه. هر څیز ته ورته تیار دي. مرګ ته تیار دي. معاشي بحران ته تیار دي خو د هغوی خبره نه مني. اول دا خبره لږه اخکو بیا د هسټوریکل بیکګراونډ کې راځم درته چې د اسرائیل اخر غواړي څه. اخر مقصد څه دی چې دومره امن یې خراب کړی دی. اول دا درته وایم چې د امریکا سپورټ ولې ورکوي د اسرائیل ته. ریزن څه دی چې دومره غټ سوپر پاور دی او د اسرائیل پورې په دنیا کې ځان خراب کړلو لګیا دی او بس چې اسرائیل ورته څه وایي نو هغه شانتې لګیا دی. ملګرو یو ځل مخکې ما تاسو ته ویلي وو بعضې خلک دا سوچ کوي چې که اسرائیل نه دی دا چېرته امریکا یې استعمالوي د اسرائیل یا د امریکې په خوله باندې اسرائیل کار کوي. دا خبره غلطه ده. اصل کې د اسرائیل امریکا استعمالوي. څه کوي؟ اسرائیل امریکا استعمالوي. او څنګه یې استعمالوي؟ دا یهود نه دي دا اسرائیل. دا ډېر یو سیاسي قوم دی او ډېر پوه دي. ډېر داسې پلانونه جوړوي چې ورته حیران بشي. دوی سره هغه شیطاني سوچونه دي که نه چې په دنیا کې بل چا سره نشته. دوی اوس په دنیا په خپله باندې په دنیا چې کوم معیشت دی دوی ټول په خپل کنټرول کې راخستی دی. دوی یو کمپني د بلیک راک کمپني ورته وایي. تا ته کور ته چې کم شی درځي که نه ستا د ګروسري نه ونیسه او ستا د هر شیز په هغې کې څه نه څه شیر د بلیک راک کمپنۍ شته. د دې مشر یهودي دی. د مشر نوم مې ذهن نه ووتلو تاسو یې بیا لږ سرچ کوئ. او دا بلیک راک کمپني د امریکې چې څومره کمپنیانې دي یا امریکې څه حساب دی څه نه څه ډایرکټلی یا انډایرکټلی په دې بلیک راک کمپنۍ باندې ډیپینډ کوي. اوس دا بلیک راک کمپنۍ ګورې یو مثال در کوم صرف د دې نه علاوه نور هم دغه شانتې ډېر شیزونه دي چې هغه په دې باندې ډیپینډ کوي. نو مطلب د امریکا
امریکې په فایده په څه کې ده؟ په اسرائیل کې ده. امریکې معیشت هم په اسرائیل باندې ډیپینډ کوي او تا ته پته ده امریکا خو په دنیا کې چې د خپل معیشت ښه کولو لپاره هر څه کوي. امریکا د وسلې غټ ډیلر دی، هتیار نه دی وسله. د هغې وجه باندې د ایران او عراق یې راسره وجنګول. په دنیا کې چې څومره ملکونه دي دا وایي د پولیسو شر کې خیر وي، نقل خو به ما اورېدلی وي که نه متل. نو د امریکې په شر کې خیر وي. دنیا کې چې څومره کانفلیکټس روان وي، څومره جنګونه روان وي که نه، دوی په هغې کې خیر وي. ولې؟ دوی په وسله خرڅوي او په وسله کې دوی خپله اکانمي ښه کوي. وسله دوی د اکانومي ټول نه غټه ذریعه ده. نو په کوم ځای کې چې دوی اکانومي ښه کېږي هلته زور کوي، چې کوم ځای کې دوی تیل ویني هلته هم زور کوي، کوم ځای کې چې دوی معدنیات ویني هلته هم زور کوي، ځکه خو د زموږ سیمې د جنګونو نه ډکېږي. نو په کوم ځای کې نن مې هم سرجي ته ویل چې په پښتون ځکه داسې دی چې په کومه ونه کې ګوره میوه وي هغې باندې خامخا ډبونه کېږي. نو دلته هم ډېره میوه ده. نو بهرحال دا خو خبره خو کنفرم شوله چې دا اسرائیل چې کوم دی د امریکا د سوپر پاور یې د خپل چالونو په ذریعه د خپل د معیشت په ذریعه باندې په کنټرول کې راخستی دی او د هغې په وجه امریکې نه هر څه چې غواړي هغه ورکوي. که چېرته داسې نه کوي معیشت یې پرې ډاون کېږي، ټول په دې باندې ډیپنډنټ دی. نو امریکا مجبوره ده که غواړي او که نه غواړي هغه به د اسرائیل سپورټ کوي. نو دا خبره خو وشوله، ټیک ته کلیر شوه، په دې وجه باندې یې سپورټ کوي. اوس د دې کیسې هسټوریکل بیکګراونډ څه دی؟ اخر غواړي څه؟ اسرائیل اخر غواړي څه؟ ملګرو دا کیسه ډېره زیاته انټرسټینګ او پیچیده ده او دا اصل کې مذهبي کیسه ده. دلته ورته لږ لیکم ریلیجس. اوس که تاسو منئ او که نه خو دا څنګه دا ملګرو داسې ده که نه چې اسرائیل یو کتاب دی، یو خو دوی چې کوم مذهبي کتاب دی تورات یا هغوی چې کوم دی دوی دا دومره نه سټډي کوي. د دوی نه دوی یو خلاصه جوړه کړې ده او یو کتاب یې جوړ کړی دی د خپل پخواني مذهبي معلوماتو نه، کوم چې دوی ته د مطلب خپل مذهب نه ورکړل شوي دي، دوی په خپله پکې تحریف کړی دی او د هغې نه یې ځان ته یو کتاب جوړ کړی دی. د هغه کتاب نوم دی تلمود. څه شی؟ دلته یې ته په اردو کې لیکم، تاسو بیا وګورئ. تلمود نوم دی. په دغه تلمود کتاب کې دوی ته لیکل شوي دي چې کله په یوروشلم شهر کې چې کوم بیت المقدس دی یا مسجد اقصی دی، دا په تاریخ کې 2 ځل تباه شوی، 2 ځل وران شوی دی او بیا جوړ شوی دی. نو په دې کتاب کې دوی ته لیکلي دي چې کله دا 3م ځل وران شي او جوړ شي، چې کله دا 3م ځل جوړ شي، اصل کې دا دوی چې ورانوي نو دوی په جوړوي هیکل سلیماني، خپله مذهبي عبادتګاه چې دوی کومه مذهبي، دا خو اوس جومات دی که نه، دوی به بیا خپله مذهبي عبادتګاه ته جوړوي. نو دوی وایي چې که دا 3م ځل 2 ځل خو شوی دی، یو ځل پرشن امپایر په دوران کې دی، بل ځل زه هغه تاریخ به بیا بل ځل چېرته ووایو انشاءالله، خو دومره سره یاد وساتئ 2 ځل وران شوی دی، 3م ځل دا به اوس 3م ځل شي. دوی وایي چې که دا 3م ځل دوی په دې تلمود کې لیکلي که دا 3م ځل وران شو جوړ شو نو زموږ مسیح دجال به په هغه ټایم کې راوځي او په هماغه ټایم کې به ګریټر اسرائیل هم جوړیږي. نو دوی اصل کې لګیا دي ګریټر اسرائیل په هغه کې او ریلیجیس مایند د دوی دا دی چې بیا دجال ته اصل کې دوی خپله مسیح وایي او دا به زموږ رهنمایي کوي، دا به زموږ مشر وي په دې دنیا کې او ټوله دنیا باندې به زموږ حکومت راځي د دجال په ذریعه باندې. دا یې چېرته لیکلي دي؟ دا یې په دې تلمود کې دوی ته لیکلي دي. نو اوس د هغې خبرې مطابق همغه پلین باندې دوی روان دي. اوس مسله څه ده؟ ایران ته ولې داسې وایي؟ اصل کې په میډل ایسټ کې دوی په آرام سره چې کم دی دوی ګریټر اسرائیل جوړوي، په ګریټر اسرائیل جوړېدو کې دوی لګیا دي او ګریټر اسرائیل چې جوړوي نو نور ټول ملکونه یې ځان سره اګري کړي دي، هغه ورته هېڅ شی هم نه دي، اینی ټایم هغوی هېڅ حرکت نشي کولی اسرائیل خلاف. دغه یو خنډ دی دا ایران ورته جوړ شوی دی، که دا یې چېرته د مخې نه ایسې کو یا یې په دې کې د خپل طرز حکومت راوستو، د خپل ځان مطابق حکومت یې راوستو، څنګه چې په نورو عربي ملکونو کې دی، په هغوی کې چې کوم حکومت یا ټول د اسرائیل یا د امریکې په خوښه باندې. نو که چېرته دا ایران د مخې نه لرې کړلو نو په ګریټر اسرائیل جوړېدو کې به دوی ته دا خنډ هم لرې شي، ګریټر اسرائیل به هم جوړ کړي، مسجد اقصی وله کیسه به هم وکړي. نو لحاظه دا چې کوم دی دوی دا طریقه اوس ګریټر اسرائیل جوړول غواړي، په هغې کې غټ خنډ ایران دی، دا د مخې نه لره کول غواړي، یا که د مخې نه نه دي کې خپل ټایپ د خپل ځان د خوښې رژیم راوستل غواړي. اوس موجوده وخت کې خو اسلامیک رژیم دی که نه، آیت الله خامني د 1989 نه چې کوم دی دا یو خلیفه شانتې و، دا یو د فیصلې خلاف به څوک هم نه شول، دا یو مذهبي پیشوا و د دوی. نو لحاظه دوی اوس دا کول غواړي انشاءالله چې په دې کې به کامیاب نشي. همخکې راځو د 2026 دا سچویشن د 2026 بالکل ورلډ وار 3 طرف روان دی او تاسو ته که یاد وي، یاد به یې درته کوم چې زما ریګولر کتونکي وي، ما تاسو ته په 2 میاشتې یا 1.5 میاشت مخکې یو لیکچر درکړی و چې په هغې کې ما تاسو ته ویلي وو چې 2026 ډېر خطرناک کېدونکی دی
او د هغې اثرات دا دي راوختل. ما تاسو ته یو څو کیسې یادې کړې وې. ما تاسو ته دا ویلي وو چې د روس او د یوکرین ترمنځ چې کوم دی جنګ شروع دی او بلکې دا جنګ صرف د روس او د یوکرین ترمنځ نه دی بلکې دا د یورپ او د روس ترمنځ دی ځکه چې امریکا د یورپ نه شاته شوله. اوس د یورپ نه چې کوم دی امریکا یورپ له هغه شان هیلپ ورکول نه غواړي، دفاعي هیلپ کم وایي چې مخکې ورکولو. نو لهذا امریکا د یورپ نه چې شاته شي نو ډایرکټ د روس کار څه دی په یورپ باندې چې کوم دی حمله کول دی، یورپ قبضه کول دي. او چې امریکا د هغوی نه سټله شي نو یورپ دوی ته هېڅ شی هم نه دی روس ته. نو خامخا به یورپ به هم څه ناسې ریزسټنس کوي. نو په 2026 کې یو دا شی را روان دی د یورپ والا د یوکرین او د رشیا د چې کوم جنګ دی دا په روان دی، مطلب ډېر زیات په پیک باندې دی. او دا زه د ځان نه وایم، دا د بي بي سي هغه رپورټر کوم چې 1960 نه په بي بي سي کې رپورټینګ کوي هغه دې باندې یو آرټیکل باقاعده چاپ کړی چې 2026 ورلد وار 3 طرف روان دی. ښه بیا صحیح حساب د مخکې یو د تایوان او د رشیا ترمنځ چې کومه تنازعات د رشیا وایي چې زه به تایوان تر 2026 اند پورې قبضه کوم 2027 پورې، هلته هغه مسله ده. دلته د پاکستان او انډیا او پکې افغانستان هم دی دغه مسله روانه ده. په میډل ایسټ کې چې څومره د امریکې اډې دي هغې باندې ایران پرېږدي نه په عربو ملکونو کې، نو هغه ولي نو عرب ملکونه هم څه نه څه ریزسټنس وایي موږ به شو کوو. نو دنیا ټوله څه شی ده ملټي ډایرکشنل دنیا ده او په دې ملټي ډایرکشنل کې اني ټایم په 2026 کې دغه شی کیدی شي. او چې دغه شی وشي نو بس نور پکې څه پاتې شول. موجوده هو په دنیا کې تقریبا 15500 اټامیک نیوکلر هتیار دي. دا 15500 چې کوم دي دا د دې لپاره کافي دي چې 12 ځلې د دنیا ختمه کړي. نو حساب لګوه. بهرحال ملګرو دا د موجوده حالاتو مطابق څه اهم معلومات وو. نو امید کوم چې دې نه به تاسو ته ډېر څه نوي میلاو شوي